له نړیوال سره د رسمیت پیژندنې په برخه کې څومره پرمختګ شوی اوس؟ د رسمت پیژندنې موضوع اوس نړیوالو د فشار د اپشن په ډول ځان سره بل ساتلی ده، او د خپل سیاسي موخو د تحمیل لپاره په اسلامي امارت باندې د دې کار نه استفاده کوي. رسمیت هم پیژنو، خو دا شرطونه وضع کوي. په دې شرط افغانان د چا تر شرط لاندې ژوند کول نه غواړي. آزاد ملت او آزاد قوم یو، آزاد هیواد لرو او آزاد نظام. بل دې چا تر تاثیر لاندې راتګ هم موږ لپاره د منلو نه ده. نو بنا موږ د هغو سره تر اوسه پورې تفاهم ته نه یو رسېدلي. دوی عادت د تسخیر کول، د سیاسي تسخیر یو ډول اسلامي مرده ته نه ده ماده. په همدې وجه باندې رسمیت پاتې ده، خو عملاً موږ په رسمیت ډول پېژندل شوي یو. ګڼ هېوادونه له موږ سره رسمي تعاملات لري، خپل یې لرو، تجارت هم روان ده، ترانزیت هم روان ده، راکړه ورکړه هم روان ده، راشه درشه هم روان ده. دا ټول د رسمیت په معنا ده. نو که څوک اعلان کوي که نه کوي، انشاءالله موږ خپل ژوند ته دوام ورکوو.